डबल टैप हो गया, मर्गर ये लगा ट्रिपल दो किया हजार पांच सौ बांदर अहमद रुपए अभी लगा ना दिल ऐसे तो फरीदा सहर मैंने शो उसको। थैंक यू सऊदा यार, 2,000 बांदे पनिशमेंट दे, 2,000 बांदे सऊदा, हाँ 2,000 पूरा कर, 2,000 मन लगा जिता ला तुम रहू जिदाम रोड दे खुशहाल हो से मेहरबानी दानी डेर खुश किस्मत है हाँ बोले जो चढ़ता के वो सोले रहे खबर बोले तो पति उदय मसो तब जमाना डेर अली रहता डबल टैप हो गई, मत करो। प्रयास ये रखवा से तमाम म्यूट कर लगी वो खबर रकम दे था हाँ जब असे गोरे डीर द गन तंग ये यौरी द जालिम जामनो कसम ने कदे डबल टेप द सरगा में खुश आर सड़े दा सोच के चीज निम द गुलचा हाथ पशान दे चेगे जाना हुकम गप्पम काले काले लगाऊ खैर देख अब जरा आजा जी ने जरा आजा बस उस दा राजा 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 ये तो मारे तो खान दे ओई खाई खान दी कत्ते बिस्त चीज दामत याद खु मुंगम को चीज तास दे के लासी दी दा ता दी तो आया डेर दा दे से चलो कदा लिया बरा कया इकत कदा से दा गुर दा दे तरफ तराजी कर माना दा गुर ना ना मन दा हो जमा मतलब प्रिंट दा गल प्रिंट ना सिर्फ प्रिंट दा जमा दा से लगा ता सो मल गरे मेरा और दा मोस्ट दा दे समंस के शरीक निश तरह लेकिन मतलब आ खुद बिया दा गदे लेकर दा खबर दा कनो से इंसान दे नूर जमा दा दे लेकर मंस के से लगा प्यार म्यार निश तरह लेकर दिल में ले गले या शुंड ले गले दा किसी का तरह निश और गप سره پاره ریانو کې د مردان یو دلاله کوي د ما سره لګي پلاټ کوم کنه دا هم لګي تم کنه لګي بابا تم دا هم لګي لګي سم نه لګي دا نه ډیر دوکه باز دا ته بل چلو کې کنه تا دا ما له خور چا سره دکتور ورو کړی مال کیا میں نے ڈبل ٹیپ کیا پون ٹوٹ گیا نتا پس ټیک کړی دا خلک کو ګوتا کایو او زما خبره ولا ثاني سو اه کولای غو احمد مستا اډی پس کارو پسانو کې میچ کو ما په سر درد دی بس بس بیا سو کنه را لمه دا یو ریکوست را روان دی صبر سر ټایم دی فراز اوله گذر میچ دانی रिक्वेस्ट इधर हमारी ना अखमरा दगरे उस जमा बिल जीमेल पकार दे यार यो पर जमा पर नंबर बिल जीमेल जुड़ीगी जिस पर ये डाई के बाद चुमा बस दामी पखाई डिशवा आओ वाओ जुड़ीगी कना गूगल के बल यो जुड़ीगी स्था यो बिल लो जो जिन्हें जमा यो गाना था कना په پټول دې مردان کې میخانی او بدماشي ده دانه دې غوړې وجنم نو دا چې چلبو کې ته په هغه ویډیو جوړه کې په ساوند باندې چاته وي تا ته هم کنه چې زه شیر کوم را شیر کړی نه صبر خیر تا وی دې دا بل چاره لوي دې دا ساکي ویلکم ساکي ما ته لیک دوا سره پلی او کپد پنیشمنت کوم یار صحیح ده بل چاره لوي دا بیا تا احمد اوه مزه واتس اپ کوي غا احمد جزا اپلوډ کا مغه ساوند نه جوړیږي نه کنه غا کستم ته اپلوډ کا مگر ټول ډبل ټیپ او کوي ټول لایف شیر کوي غا نن سبا چې غانې چلیا غانا یادې اوا اف وې سلام هغه ملګریم پته ما وګوره عمل کې ډېر سخت پته ما یار څوک ګوجره مهرباني یو بل کا سو صحیح راځه زبر ته سمې سو کوم بیا هر څه خبره کوم ما ته پی کې مش لګو
نه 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 ما سي سپورت نشته. لا تا ته مانه وینه لګه یې لګه ما ته ته پوسټ کړی دی مارا ملګری وي دې سره پی کې کې لا نه پی کې لا نه کوم مرګر یو ګل راو لای کنه پی کې بزه کوم کو لیک صبر نه تاو یو خبره باندې پوهیږم زه به کار کوم چې زه سر کټا کوم کنه زه پیاده ګلاله لیکم مکمل به کټا کوم داسي وای سم پته نشته چې سبا ښکاری او کتا به لن ته بس او ته بس کې تا ته پته را ته بس کې ته سخی ته بیا ما تا غلې په یو خپو درېږي تا او دغه یو پرشمن مون ته نه ته په ځان باندې یو کرے ټنډي ماته کې زو رکشه منه یو میاش پرانه دا غي بیون زی بیا څوک برا سره کې نه بل دغه پلیشمنت خپل خودل نشو در کولی جدا ویا شو زدا نسر کټا کوم ته دعا غه نشم ته لی یو کړه ګولاله راکینا اغه تر پر خدای دی وخه ما سره دا خبر شي نه دا د کینه پزول انسان اول سړی لا د ګوره چې کوم لک ته کوم جینه ده هغه هغه ترې ای زر ته ما پاتې سره قتل کړه هر دې ته ور کومل ده په تیر عمر مې شرمې دانی ما تا ته ویرو بس کرېټ کرېټ روډ اوري سبا ته ویډیو جوړوم د ګولاله او د دانی به میچي نه نه اورګه غلا غاړه نګ دی سو کوئی میچ کیلا از مې ته تمل کړ دی وعلیکم السلام نه نه میچ لا نه کو میچ پر اوجه ته نږدې نږدې کو ما ته دومره په سپورټ نه کی چې تاسو سره د ما میچ کنه نو ډبل پوری دی یو لس لا کوشي ما اوس کړه کنه دانی تم رزر زر پی کې خون نه کوي ما یو کړی دی پر خپل جون کې بل منه دک یو پیر هو به شي زوري غا کلار دا چې څوک درته وي دا د سور نه لیول دی دار مننه ها ورې ما خو لیول ته ونه کته چبیس تزی زما زما بس متیا دې کوم بیا ود کېګم او چې د کمرې ته لړ شم تم راځه بیا صحیح نه هم لیول ته نه سوچته زم بندو ما پس ما ده نه کله په هر کو شو ما ده به کله ټیم به پیلې گیزا هغه سړې بوسه پوری پته مو نه اسه څوک بیا وځو دې ما ته وکبه زه ګورم چې ګورې کوي